شروع مخکې آیات کې الله رب العزت د مخکینی آسماني کتابونو تذکره وکړه، ضمناً طریقې سره یعنی صراحتاً ذکر نه کو، خو څه طریقې سره ذکر کوم. مختصر ذکر یې وکړ چې دا کوم مخکې کتابونه دي د دغو خلاصه قرآن کریم کې موجوده دي. او دویم دا قرآن کریم د دې آیتونه په دوه قسمه باندې دي، یو محکم دی او بل چې متشابه وو. د دغو ذکر او تفصیل مخکې ذکر شو. د نن آیات کې دعا ذکر کوي، وی کله انسانانو ته خصوصا مؤمنینو خلقو ته شکوک او شبهات راشي، مطلب د حق نه اورېدلو شک راشي چې یا دا مسله ورسره طریقې سره حق دی او که نه حق دی، یا د مخکې کوم آیتونه ذکر شو چې دې کې ورته دا خبره راشي چې یا د هر څه کوونکی الله تعالی دی او شیطان ورته وسوسې واچوي، نو یاره بیا څه طریقه کول پکار وي؟ بیا الله رب العزت ذکر کوي، بیا دعا کول پکار وي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. دعا کوي په دې طریقې سره چې ربنا ای زموږ ربه لا تزغ قلوبنا ما اړوه زړه زموږ وروسته د هدایت نه، بعد إذ هدیتنا وروسته د هغه نه چې کله ته موږ ته هدایت وکړې، مطلب په سمې لارې روان کړې. یو ځل بنده چې کله په اودسه او د لمانځه والا جوړ شي، عقیده یې دا شي چې د الله تعالی نه کېدو یقین او مخلوق نه کېدو یقین، یعنې دغه توحید مسئلې باندې کلک شو، همدې عقیده جوړه شوه چې هر څه الله تعالی کوي نو څوک یې نشي کولی. نو بیا دا دعا کول پکار دی دپاره د استقامت چې ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هدیتنا. ای زموږ ربه ما کږوه ما اړوه زړونه د موږ وروسته د هدایت د تا نه، چې کله ته موږ ته هدایت وکړې نو هغه نه پس بیا موږ زړونه ما کږوه باطل طرف ته، چې موږ بیا یو ځل د هدایت نه پس بیا ګمراه شو. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وی قلب ابن آدم، زړه ابن آدم والا یعنې د انسانانو والا زړونه چې دی دا د دوو ګوتو په منځ کې دی، یعنې هغه دوې ګوتې د رحمان ذات والا یعنې د الله تعالی په ګوتو کې دی. پرون دې باندې مو خبره ذکر کړې وه چې کسه دا خبره د متشابهاتو نه راځي. مخکې آیات کې مو ذکر شو چې الله تعالی دپاره لاس دی یا الله تعالی دپاره مخ لکه سورې رحمان کې ذکر کېږي، خو دې مطلب دا دی چې کما یلیق بشانې لکه څرنګه د الله تعالی شان سره مناسبه وي. نو دې ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی په دې ذکر کوي دپاره د الله تعالی وإن شاء قامه وإن شاء زاغه. ای عن الحق کچری الله تعالی دا وغواړي چې یو بنده ګمراه کړي نو ګمراه کولو طرف ته یې زړه واړوي، او کچری دا وغواړي چې یو بنده په حق باندې روان شي، هدایت باندې روان شي، نو د دې زړه بیا حق طرف ته میل کې حق طرف ته یې واړوي. بل حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ نقل کوي، وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مثل القلب کریشة بأرض فلات. د انسان زړه د یوې پاڼې په شان ته دی چې کله دې باندې هوا راشي یو طرف ته او بل طرف ته یې وړوي، یعنې همدارنګې دا انسانانو زړونه هم دي. وی کله دوی په حق باندې روان وي، الله تعالی چاته وغواړي نو حق باندې استقامت ورته نصیب کړي، دین باندې استقامت نصیب کړي، او چاته وغواړي نو بیا باطل طرف ته میل کړي، یعنې هدایت طرف نه یې واړوي. خو دا څه د وجې نه چې کله انسان زړه کې تکبر او مستي وي، دا بیا ځان ته یوه بله مسله یې تکبر او مستي. بهرحال عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ دا خبره کوله، اللهم یا مقلب القلوب، ای د زړونو اړوونکیا وړه د اموله زړونه او همدارنګې سترګې، وثبت قلوبنا او مضبوط کا زړونه زموږ والا علی دینک
فزړه تا باندې یعنی دا حدیثونو مقصد دا شو چې موږ تاسو سره تعالی نه هر وخت دا دعا کوم او سوال کوم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك او بخا متدخل طرفنا مهرباني انك انت الوهاب یقینا تسید بخون کے دہاسی ورکمون کے چاہتا ہم اجت نشتے چربی ورکی نبی ورکی سکرٹون کی یسڑے ملتا کی او عزت مند کی او کبیا اوڑن یسڑے دبت تانا پا سکرٹون ملٹون کی رکو زی نو ارواتی دا دعا کول پکاروی وهب لنا من لدنك رحمة وبقى متدخل